السلام علیکم، زه ډاکټر جان زاده يم، آی سپیشلیست د بری بانډي سوات. نن سبا د سترګې چې کومه خطرناکه وبا راوتي ده، د هغې متعلق تاسو له زه مکمل معلومات درکول غواړم، د هغې علاج او د هغې احتیاطي تدابیر. نو تاسو مهرباني وکړئ دا میسج په خپل ګروپ کې خپل ټولو ملګرو ته شیر کړئ، چې تاسو ته ډېره فایده وشي او ماشومان او زموږ د کور خلک د دې نه بچ پاتې شي. دا ته اشوبي چشم دی. دا اشوبي چشم څه شی دی؟ د ته ایډینو وایرل کنجکټیوایټس ویلی شي. دا یو وبا ده چې د یو نه بل ته ډېر زر لګي او سترګې دې خرابېږي. دا شروع شو په کراچۍ کې وه، د هغې نه بعد پنجاب ته راغله او نن سبا زموږ کې پی کې کې هم ډېر مریضان د دې نه متاثره دي. د دې علامات څه دي تاسو به څنګه پېژنئ؟ په دې کې لټون ناول سترګې دې وسره شي او بیا د هغې نه بعد بله سترګه هم سره شي، تکه سرۍ سترګه خارښت کوي، اوبه تي ډېرې زیاتې راځي او درد هم کوي. کله نا کله په دې کې د غوږونو په خوا کې کومې دانې هغه هم وپړسېږي او درد بیا هم کولی شي. اوس دا خو د دې علامات شو، د دې وجه صحیح د یو نه بل ته را څنګه لګېدای شي؟ کم مریضان ته چې اشوبه چشم وشي، د هغې په اوښکه کې د ایډینو وایرس جراثیم موجود وي، چې کله هغه هم د بل انسان سره په څه طریقه باندې ټچ شي نو او هغه خپله سترګه ولګي، نو اچانک هغه ته هم دغه ایډینو وایرس ترانسفر شي. که هغه تولیه شوه، که د هغه لاس شو، که د هغه موبایل شو، که د هغه دوایانې شوې، دا ټول چې ټچ شي نو بل انسان ته به هم دا لګي. لحاظه د دې لپاره اهم خبره ده چې موږ به احتیاطي تدابیر څه به کوو، مریضان به څنګه خیال ساتي او عام خلک به څنګه ځان خیال ساتي چې د دې نه ډېرو ته ونه لګي. نمبر ایک خبره خو دا د کورونا په شانتې وایرس ته د یو نه بل ته لګي، نو ښه خبره دا ده چې کم که کس ته دا بیماري وشوه چې هغه کمپلیټ ځان جدا کړي، خپله کمره جدا کړي، خپله تولیه جدا کړي، خپل صابون جدا کړي، خپلې دوایان جدا کړي، ټیک ته موبایل هم چاره نه ورکوي، لاس ته چا سره نه میلاوهي، ځکه چې لاس ته میلاوي دونه ډېر زیات بل ته لګي. کم ماشومان چې سکول مدرسې ته ځي یا کارون ته ځي، هغه به بالکل سکول مدرسې نه به چوټي والي چې نور ماشومان ته دې ونه لګي. کار والا خلک دفترو مفترو ته به نه ځي چې د هغو ته هم دا ونه لګي نور خلکو ته. غټه خبره پکې دا ده تور چشمې دې هم استعمالوي او موبایل استعمال ډېر کم کړي، ولې ځکه موبایل به دا واړه هم رالي، په کور کې به زنانه هم رالي او کوته به دا کېږي. اوس پر شو علاج حوالے سره، علاج د دې ډېر ساده دی، خو دې کې داسې کېږي چې دا پخپله ختمېږي، لکه 15-20 ورځې بعد یا 10-12 ورځې بعد دا پخپله هم ټیک کېږي. په دې کې پکار ده چې د تکلیف کمېدو لپاره مریض بار بار خپلې سترګې یخې د واورې یخې اوبه پورې نیسي، یا کپړه پورې نیسي. د هغې نه علاوه دې خپل ټکي دي او ملهم هم دي، هغه به کوښښ وکړي چې تاسو ته کوم نږدې آی سپیشلیسټ موجود وي هغه سره چک اپ هم وکړي او د هغه نه دوایانې تاسو استعمال شروع کړئ او په زیاتې غلطې دوایانې استعمال نشي. په دې کې ټیک شو، د هغې نه علاوه به بیا کوشش کوئ چې د دوایي راغستو نه مخکې وروسته لاس وتره انځل شي. د ټول نه ډینجر خبره په دې کې داره چې زموږ عام خلک چې سترګې خوږ شي نو فوراً یو میډیکل سټور ته لاړ شي او هغه والا د 15-20 روپیو سټیرایډ ټکي او ملهم ورکړي. هغه کې میتاکلار هم دي، پیرنډسیت وغیرہ شو یا بیټنسال شو، نو کوشش پکوو چې دا به مطلق نه استعمالوي یا په کور کې رسردایي چې کور نه گزار شي. د هغې وجه دا ده چې دا ټکي چې دي نو دا دغه ایډینو وایرل کنجکټیوایټس نور هم سیوا کوي. د هغې نه علاوه چې لږ استعمال سیوا وشي نو په سترګو کې په تورې اوبه هم کوي او د هغې نه علاوه پکې بیا پردې هم راولي. نو کوشش کوئ چې د ځان ټکی پیدا کې بالکل ونه شي. او د دې بیماری نقصانات څه دي؟ سترګې د نقصان ورکولی شي، کنجې ورکولی، نظر ختمولی شي، کنجې ختمولی. نو هفته نیمه بعد په دې سترګې کې مخامخ چې کومه کاکۍ د ایډینو وایرل کنجکټیوایټس ته وجې نه، دا مخامخ کاکۍ کې تور داغونه لګي، هغه بیا نظر کمولی شي. نو احتیاط ډېر ضرور دی. د هغې نه علاوه کله ناکله پکې بیکټیریل کنجکټیوایټس هم وشي. نو دا میسج د کاري خیر دپاره دی، تاسو ټول شیر کړئ چې خلکو ته فایده وشي.